अस्सलाम वालेकुम सरकार। वालेकुम अस्सलाम। नंदुमरा वक्ती सिंह घर आ गए। बस मैं राशा नल लग वक्ती छुट्टी का। द खानान जामन हसेम पनो करे पूरे दुमरा हरियान नवी। ओ दा ख्वार गरीब दानो गरीब दे सरकार तो खुशाले था पारा गई। बचपन के वाया दुमरा उच्चते मोहला। बस प्रेक दे रखा परी ते तैयार अशा चिचर ता बाहर लाड़ शू चे उरी ता माया अंदर पांदे उखरा फोन द चारा हो सबाउन तो सबाउन से भी द फोन ना खोज घर शकना बिया वो गुरु। अस्सलाम वालेकुम सबाउन। आई एम फाइन थैंक यू। How are you? Oh, zabardast! Breaking news! Telephone work is a khabari war sarokam. Assalamu alaikum, Bakhtawara. Yaar, ze dir ziyad khushala shum. Che takhpal khurda wapas ro rasidi. Khab, bas gappa baki alta lagu. Ze kali te daruzam. ओके ओके अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। बख्तवर रागलो। हाँ वाओ तवानो रे दो माता बुद्धि में फोन राखड़े हो कना अगो इस रूप में खबर इकड़ी हुई फोन बदर तब मिला हो कम तोड़ो सारा खबर हो का खो खो दिन था चिकनी तयों मंडा हुओ परुना बलाव रस खुरागली हुनो नुसो ऐसे फजूल खबरें उम्मा का हमारी लाड़ा शब यो कब छे पहे का चूस कु नु पमा खबूस हु अस्सलाम वालेकुम सरोवर खाना मुबारक मुबारक वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम वालेकुम जी अस्सलाम वालेकुम ठीक ठाक मेहरबानी जी मेहरबानी मुंगता इजाजत दे देर मेहरबानी तस तकलीफ को बोले नास बवे कर मेहरबानी खान मुंग वजू शुक्र दे छे अल्लाह पाक मंडूबा बेड़ा पूरे सा अल्लाह खुशाल सता दस्ता सु दवा गाने वे देर मेहरबानी ए छोटू पमा खले खा पमा खले खा पमा खले खा उस्ताद जी देर मेहरबानी सनो बरखाना खुश हूं ستاد لا بچی کوړ تر ورسید دا یواز ستانه لموږ د ټولو خوشحالي ده ملک سیف غوختل چې ولی جان استاد هم د ځان سره راولي خو ما ورته ویلی پریګده که په خپل راتلل غواړي رابشي ملک سیف ولی جان استاد زما ملګری ده زما د کور دروازې هر وخت دغه ته پر اخلاص دي ډاکټر سیف مرګره خو څنګه ټولو ده واسه بس پنه سره خبره ځان خپه کړی دنو ولی جان استاد بد سړی نه دی خو بس چې کله غلط فهمه پیدا شي کنه نو بس زړه نه بد شي تاسو تر مینده باندې نور له بداوی بیخې نه پریدو څنګه یې تاسو خي زه خریدې پرنده ته خې کنه او جی او وګ مسنګا خو لا لا پرې لک زر زر لاس خو زه سباون شاکر دی لگا چیو لگا غریب دا ہارا راگ لگا دیر ستڑ دی
پکور کی اڑو اسار نہ شو چاچی د شاکر د چے اور روٹے خود سے بالکل فکر نہ کے ماتا پتا دا تدا ڈیر خیال ساتھی شاکر زمن د ٹورو ڈیر زیاد خیال ساتھی چائے والی کیا نا لال پری د چائے ور کٹول لا لال پری لا شا شاکر دی لے دو پیالی چائے جوڑ کا ہاں ورندار دا خواگو واخلی کیا نا بس چی بسکو خبر سنور خان زوی اور تراغو نیرا تا خو ډیره خشوا ما ته پته وا چې سنور خان با تر درغلا په وینا په ما دې سودا واده وکړي زم تر هغه نخکاره کېدم تر څو چې سنور خان دې زوی درک نو مانو سنور خان پتا دا ونه لکړي خو په جرګه کې دا خبره شوې ده او ما جرګې ته دا ویلي دي چې خان زمان دا کار نه دی کړی بلکې تر دین ورته ویلي چې خان زمان په خپل بې درکه دی وږي سودر زما په کور چا پیوانه قیمت کولو بادری زما کور ته اور ما چو او زما پولیس ته راغې ځان نه ورکوم تر څو چې ما د سنوبر خان تسلی نه وي کړې ټیک ده خو خان زمانه ته به کله ورځي او څنګه به ورځي له ماسخوتن د مانده نه بس او ځکه ورځم سنوبر خان بس سړی نه دی او بیا ستا د خولې نه خبر شوم چې هغه په ما دعوه هم نه را کړې خو یوه خبره ده چې سنوبر خان به د ماسخوتن نه پس تا سره ملاقات وکړي د راتلو نه مخکې مې د یو سړي په خولې سوال جواب ورلېږلی دی ورته یې ویلي دي چې راتې شي پرندار بیگاله دې لاله سره خبره کوم چې د بختوره او وږمې واده سر تر سره وکړو چې واپس ځو واپس خور بیبي تاسو چې پاخه راغلی وې پاخه راغلی وو خو اوس به پاخه واپس ځو واره وریره دې اسیم نه راتلل مونږ مجبوره کړي وو خدا نو څنګه چې ستاسو خوخه هم
تسوي سبون تسوي ليش تماما فیصلی دی نو ولی تبی خفیسو ما تا خدا سخکاری چه دا دل تا دیرا خوش آلا دا دا مطلب خبر رکا وشی کلی چه دویل جواب برکو دسا جواب بی بی بگما دا بختور پنوم دا کد غبلا لانچا پکی نوی نو تروسا با دا بختور و دا وگمی وادم شوی وی ولی دا وگمی نه تپوس نکلی؟ تپوس خو دا بختور نوم پکار دی شکلی بچی تا چی اس خبر اکڑا چی وگمی دا بختور پنوم دا نو خبر دی خلاس اکڑا تپوسون تا ایسا جد نشتا بچی رنداری زر تر زر زان را غن داوا چی پلندو رزو کی دبا دنی ٹکی دو ماما تول خبری تم مخلا سوا سا خبری خو بابا تم پریدا کنا دا فیصل دی ہم بابا کڑی دا ٹک دا جسا کوئی آخا کوئی مامی تاسو بیاوم دا بختور نا تپو سکی خان زمانا ما پتا دعوا نه کړی هم په دې وجه خو زه تاله راغلم خان زه ستا هر قسمه تسلي کولو ته تیار یم زما بچی کور ته راورسېدو دا غټه خبره ده هسې م زه دې وطن ته دې له نیم راغلی چې خلکو سره دې دشمني وکړم موږ ټول له پکار دي خان چې ستا نیکو ارادو ته سلام وکړو تا له حوصله درکړو ستا ملاتړ شو کو سلا سوک نشی را کولی نو خیر دے خوب تیخت تا می دے ہم نو مجبوری خان تو پخ پلو خیار سڑی تبا تا سویم و بس دوم را بویم چی خپل دوست او دشمنو پی جانا زا پچا با لیم دا خپل دشمن نامند دم زا غوارم چی زما دشمن پخپل دا منی سوک چه دوسته پا جامعه که تا سر دشمنی کهی لاغه نداتا ممکه و خان دلستونی مار بطک در کهی و تبا پی پویگی نا اجازت تن آرم خان خان زمانا تراله داده پا ما دیر ری احسانو کو دزلون خیره علا پاکیگی چند دو کسان یو بلتا مخامخ کینی تا مالا وخرا که خان دا لوی خبره دا و که بیایم پده کسی شک وی نو خان زمان بنده برا تپا مجره جماعت که حضر وی نمی در بانده مخ که شک کرده او نبا در بانده بیاو کم خان که دا اخوار غریب خان زمان ده پکار رات لیشی او ورته دو اونوی نو غاره بده بنده وی دا لاب آمان خدای پا من دانه شکیلی سلام علیکم خوری وعلیکم السلام سنگه یه وگمی؟ خیام تاتا خو پلارا ماووی دا چی کلن دا خار نا راغلی دا نا ماسرا سم خلگردی او نا سو خوریس کی سا شڑک در باندر آغور زیده لده سوانی مرگی زمیم چی کل بوی چی سم دشی نسمان شاق را باندر آغور زیگی چی تاسو دول را نخلاص شد لا بل شک بوم در باندې را غورځيږي دشته حالات تم څه د شړک نه کم نه دي بختور د خیره راغو مامي دې ماو شکلې ته وې چې واده را جوړوي هغوی واپس ولې ته روان دي وږمې
بیبی دا خبره په جوړه بدو لګی دا ته کور ته ځې کدل ته شپکه ته چې څنګه وې بیبی نو کدل ته پاتې شوم هلته با غبل را پس خوله وازه کی سدی هم پدا سے بلاړ ولی هم چې په چلی نه پوهېږم ته یې سکې مړې شکر دې ته خو ستیا سیم بیا لای خدا چې شاکر دې خیال ساتي زه ټیک ده لاړه بشم شاکر برا پسې راشي زه ورته فون کوم ټیک ته تر هغې ته دې لیونی له ورشا او لګی ته لاسه کا او ته پوستې وکړه چې په زړه باندې سخب ګان دی زه ورځم خبره ورسره کوم هلو